سلامونه او نیک هیلی می ومني وګړي ویډیو ته سره غلاس د دې ته ټول د جوړ او روغ اس څنګه چې تاسو ویني سار وخت دی د کابل کندهار په ادا کې ما نو خیر سره ځو کابل ته سفر لرو یو بل ته جوړ او تاسو ته مو سفر پیلو د خیر شکرې صاحب چیرې ځه موټر کې کښېناستو سنو سفر مو پیل کړی راشه واسو د موټر ساده منځو دا د سوټي منو منځونه او د سونه به وکړو ډوډۍ مو ډی کم خوړه یا به سفر ته ادامه ورکړو دا تقریبا د مکور ساحه ستاسو زو د خیره ډوډۍ دی وخوړه چې سبا ته څنګه سوې شو ان شاء الله الحمدلله نن زما وس په بالا وخای ما د خیره بالا بچو
چیرته څوک دې درسه نور بس دا وخت نه لږه ده په ما نو څه وخت